الرحيم. تانا كاكي سي سي جوسيف سرا موجودي على نواز خان سرا ودا دبا غير اتو سي كيم بچاي ويني داغا غطو سي دبا داي داغا سيورة جمخشة بسوشل ميديا بني ايوا ميديو وائر شوية وغا سي دبا چاي چه دادا دي كنسر ماريز دا ودا بابا جي چا كيم نو سرا ميل خان جزي خال سي نمي وفي امداد اپيل کراو ضرورت کی اقبلا اپيل کراو بیماریو Perdóname, me vais en esta cámara. El doctor tan es rusco acaba. Mota día de entrada cerrada. Chas hua sahi da vidyar ta shiar ki umasa imdatu ki chez kada bachai ma khudai bachke da khud eto se bawade ma shmane unde ma ye bachai da che khudai de marg na bachki a video che ki ma do aga pa social media bane se cho se bukatla no der dai che ki ma do se kambar dasta to udur apta ukra je dusa mir emdada ka ude video ma sat me dan da mir بسم الله الرحمن الرحيم
زه ډېر شکریا د کاو د سچو صاحب د حل سلطان بای د نه ملګری چې متحده قدر وکړو د عزت وکړو د ټینر وکړو زه ډېر مننه ډېر شکریا هغې نه بعد مو سا تاسو ملګري موږ سره ډېر امداد کړی ده مو ته بچي کینسل ده هغې د پرمو کیرا هر څه زرنګ ما هر څه د کولی ما غون خرڅ کړي چې سمې کیرول سره آئی و هغه باوجود مو بندې هغه علاج لیا سټار ته وزي هغې مخه وینه نه خو تاسو ملګري مو سره موږ سره ډېر امداد کړی دی وزي هغې ډېر شکریا ادا کړو الفاظ نشته چې زه هغه شکریا تاسو ادا کړم زه نن بیا مجبور یو میاشت یې دوه وره مونه غوړي وو چې زه څه مونه لاس پنځه ځای یې ځای لګې دي وو چې ټیسټ او ایکسرې ته ته وښایي دوری یې ته سالي سالر بنده اتیا ځای ریپي یې دا خالي یې ټیسټ وکړي ایکسرې دي اوس دا غته ته داسې کله زه د هغې مخه نه وینې زه خو د کرې مخه یې داسې چې حالات مې ډېر مالي خراب شوي دي نه وینم زه تاسو ملګري نه چا د واس وي خیر خرابات وي زکوت وي او هغه مخه ویني زه هغې سوال کوم چې مو سره امداد وکړي زه تاسو ډېره شکریا ادا کوم ډېره مننه علامه قادر وکړه مو موبایل نمبر ده 0334-094-2058 خو هغې بعد یوه د ویډیو تصویر کې کېدای شي داسې ملګري چې هغه تنور اسي و هغه وویني کېدای شي چا د خیر خیر آباد واسوي و هغه کوه امداد کول غواړي چا د مو امداد وکړي ډېره شکریا السلام علیکم